نرسڑیلہ دا سنویم چکنی دا ووٹو دا جمہوریت جائز دے اسے مثال ورکو ستا ورزی دا کا خج پا قطارونو کیوں درائے دا غزان لخوخ کا او کچرے دا غیرتو دی ایمان جوند غواڑے عمران خان زان لخوخ کا چی آغا کم از کم تانا دا امریکی غلام جوڑائی او نا دی خج پا قطارونو کیوں درائی او ستا دا پارائی بقیدہ شکایت بکسو نے جوڑ کریو چی پولیس چا سرا زیادے ہو کی دا پپلن کی ٹیوشن پورٹالیشن ہو کا سبالا والا کا چی غخل کو بور باندے بیا خط لے گلو شکر دے چاہتا ہے نامانا ورزی آغا شاید اللہ مقرر کرو شکایت بکسو نے دلہ مقرر کرو ٹیلی فون نمبر ہے دا گھٹو افساران و خری کرو چی چا سرا پولیس زیادے ہے کئی چا سرا پٹواری زیادے ہے کئی چا سرا پلانی زیادے کی زیادے کی ہسپتالوں میں رکھی کے دا نستا ورزی دا اختیار ستا دے خجوند غواڑے خوشالے جوند غواڑے غیرتی حاکم نر حاکم زان لخوخ کا چقد غریبانانو خیال ساتی او آغا چی کم دے پو صحت کارڈ کے دس دس لاکھ روپے غریبانانو لا اچھے چی دے سوالو دا زارین اخلاصی او کبیا دے خوخوی تنگی غواڑے دے غویانو سر ملگرے شا او دو غویانو لدی اوٹو نور کوا او دے غویانو ملگر کیا کوا چی کلا دے خزا قطار کی ولاڑوی کلا با بربندوی کلا با مڑی کلا با دے پلار پکی مڑی کلا با پکی ولاڑی ستا مرزی دا اللہ تعالی دا اختیار تعالی در کرے نو اِنَّ رَبَّكَ يَبْسُطُ الرِّزْقَ یقیناً رب فراخی